د ګلوبل نیټورک اکاډمۍ درنو ملګرو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ. خوږو ملګرو، لکه څرنګه چې مو په تېرو لکچرونو کې د پیسو په هکله معلومات ورکړل چې څه ته وایي منځته راتګ یې، د پیسو تاریخ، 5 مرحلې، کاغذي او خیالي پیسې او د پیسو ځانګړتیاوې یا خواص. دغه موضوعات موږ لوستي دي. نن د پیسو دندې او وظایف څه شی دي په دې هکله غږیږو. نو تاسې صرف مهم ټکي سره ځان سره یاداشت کوئ، همغه کفایت کوي. د پیسو دندې په څلورو بېلابېلو برخو کې تر بحث لاندې نیول کېږي. اول اساسي یا اصلي دندې چې کومې دي هغه لولو. اساسي یا اصلي دندې د تبادلې د وسیلې او د ارزشي واحد په توګه کارېدل چې دي دا د پیسو اصلي دندې ګڼل کېږي. د تبادلې د وسیلې په توګه پیسو دا دنده له مهمو اساسي دندو څخه ګڼل کېږي، ځکه چې د دې دندې په اساس له پیسو څخه د مزګړي په توګه کار اخیستل کېږي او د معاملاتو پر مهال د دوه اړخیزه قناعت لامل ګرځي. دا چې په جنس په جنس تبادله سیستم کې یوازې د یو ځانګړي جنس په وړاندې تبادله ترسره کېدی شوه، خو د پیسو له امله د بارټر سیستم چې دا هم د جنس په جنس تبادلې ته وایي، نو د پیسو له امله د سیستم ناخوالې له منځه ولاړې او هر کس کولی شي د پیسو په مټه د خپلې خوښې وړ تولیدات په هر ځای کې وپېري. د پیسو په وسیله موږ اقتصادي خپلواکي ترلاسه کړې او کولی شو د نړۍ په هر ګوټ کې پېر و پلور، پانګونه په مستقیمه غیر مستقیمه توګه تجارت وکړو. د اساسي دندو په لړ کې بله دنده چې د هغه د ارزشي واحد په توګه ده. د پیسو دویمه دنده د ارزشي واحد په توګه کارول دي. په بارټر سیستم کې موږ اړ یو چې یو جنس د ارزښت ټاکلو لپاره د هغه اوږدوالی، پلنوالی، وزن او نورې ځانګړتیاوې په پام کې ونیسو، خو د پیسو په وسیله یو داسې معیاري واحد رامنځته شو چې هر جنس لپاره یو ځانګړی ارزښت پرې ټاکل کېدی شي. د پیسو په وسیله موږ د مړو بیه د پیسو په شکل سره ټاکلی شو، په داسې حال کې چې بارټر سیستم کې موږ باید د مړو بیه د مالټو په شکل سره ښوولې وای. پیسې همداراز د حسابي واحد په توګه هم کارول کېږي. د یوې کټګورۍ اړوند ټوله دارایي، ټوله پانګه، ټول عواید او ټول لګښتونه د پولي واحدونو په بڼه ښودلی شو. درېیمې بیا فرعي دندې دویم دي. البته دویمه برخه کې موږ بیا فرعي دندې پیسو څه شی دي. نو تاسې باید دغه په یاد ولرئ چې د پیسو اصلي دندې چې دي یو د تبادلې د وسیلې په توګه او بل د ارزشي واحد په توګه یا پولي واحد په توګه. فرعي دندې چې دي پیسې 3 فرعي دندې ترسره کوي: د بېلابېلو اداینو معیار، د ارزښت خوندیتوب او د ارزښت انتقال. د پیسې د بېلابېلو اداینو یعنې تادیاتو د معیار په توګه د پیسو دریمه دنده دا ده چې د بېلابېلو ځنډول شویو تادیاتو معیار په توګه کارول کېږي. پیسې اوسنی یعنې فعلي ارزښت له راتلونکي ارزښتونو سره وصلوي. ټول پورونه د پیسو په شکل اخیستل کېږي او باید بیرته په همغه کچه پیسې تادیه کړل شي. بل د ارزښت خوندیتوب ده. د پیسو بله فرعي دنده چې ده د ارزښت خوندي کول دي. پیسې د بېلابېلو موخو له امله د اوږدې مودې لپاره ساتل کېږي، که څه هم د پیسو پر ځای نور اجناس هم ډېرې مودې لپاره ساتل کېدای شي، لکه طلا، نقره یا هم بېلابېل تجارتي توکي. دریم د ارزښت لیږد انتقال ده. یو شخص څخه بل ته او له یو ځای څخه بل ځای ته د ارزښت لیږدول د پیسو بله فرعي دنده ګڼل کېږي. پیسې برسیره پر دې چې ټولو خلکو ته د منلو وړ او د ارزښت ساتونکي دي، د ارزښت د لیږد دنده هم ترسره کوي. یو شخص کولی شي خپل تجارتي اموال په یو ښار کې وپلوري او د نورو د پیرلو لپاره پیسې بل ښار ته ولېږدوي. نو دغه دریمه فرعي دنده وه. نو د پیسو دندې او وظایف چې دي دا په دوه برخو ویشل کېږي. نو تاسې باید ځان سره یاداشت کړئ چې پیسو دندې او وظایف په دوه برخو ویشل کېږي. یوې اصلي دندې دي یا اساسي دندې، بلې فرعي دندې دي. اساسي دندې کومې دي؟ یو د تبادلې د وسیلې په توګه، بل د ارزشي واحد په توګه. فرعي دندې کومې دي؟ فرعي دندې بیا 3 د فرعي دندې ترسره کوي چې بېلابېلو اداینو معیار ده یا د بېلابېلو تادیاتو معیار یا د ارزښت خوندیتوب ده او بل د ارزښت انتقال. نو د بېلابېلو تادیاتو معیار، د ارزښت خوندیتوب او د ارزښت انتقال دا یې فرعي دندې دي. که سبا څوک پوښتنه کوي یا کوم ځای کې درته سوال راځي چې د پیسو دندې څو ډوله دي، کومې دي، اصلي کومې دي، فرعي کومې دي، نو تاسې به دا په ذهن کې لرئ. نو دا زموږ د نن ورځې لکچر و. که څه هم معلومات به لنډ وي، صرف چې تاسې هغه هدف واخلئ، فقط عمومي موضوعات او په لنډو مهم ټکي مهم شیان به در سره شریکوو تر څو عمومي ډول مو مطالعه زیاته شي. نو صرف یوه بله راتلونکې ویډیو به چې وي هغه به د پیسو ډولونه وي چې موږ څو ډوله پیسې لرو، نړۍ کې څومره پیسې په کوم ډول دي، په دې به غږیږو.
تر بیا ښې چارې ښه وختونه.